ګټه چې کوي هغه معلوم دي هغوی ګټې کړي هغوی په صبر د باران اوبو ته خټې کړي ګټې چې کوي هغه معلوم دي هغوی ګټې کړي هغوی په صبر د باران اوبو ته خټې کړي خیر که نن غلي یو څه نه وایو موږ ډار اخیستی 100 کاله پس مو هم له خپل دښمنه وار اخیستی مګلي څه کوې موږ د چا عطر بوی کړي نه دي موږ لوی کړي خو په دې مو لا بوی کړي نه دي وچه ډوډۍ مو ځان ته سیخ کباب پلو ګڼلی موږ د بل په دسترخوان بچي لوی کړي نه دي وچه ډوډۍ مو ځان ته سیخ کباب پلو ګڼلی مونږ د بل په دسترخوان بچي لوی کړي نه دي هو مونږ هغه خلک یو چې ولږې سره لوبې کوو د یو بل زړه خوشحالوو د ژوند خړوبې کوو د خپل د لاس مړی د بل په لاس خوړلی نه شو د نړیوالو فرمایش په ځان منلی نه شو د خپل د لاس مړی د بل په لاس خوړلی نه شو د نړیوالو فرمایش په ځان منلی نه شو بیا څوک په ځان پتنګ دی بیا چا دومره زړه کړی دی بیا څوک راځي د دې سرزورو لیونو ښار ته له سره تیر په ځان پتنګ د پښتنو ښار ته او موږ افغانان که د یو بل په قدر نه پوهیږو خپلو کې جوړ نه یو خو نورو ته وخت نه ورکوو مهمه نه ده چې لوی ورکړو یا واړه ورکړو موږ تیار یو چې د دین لپاره څه ورکړو مهمه نه ده چې لوی ورکړو یا واړه ورکړو موږ تیار یو چې د دین لپاره څه ورکړو خلک تیار شول د وطن لپاره څه ورکړي موږ هم تیار یو چې بدل کې پښتانه ورکړو خلک تیار شول د وطن لپاره څه ورکړي موږ هم تیار یو چې بدل کې پښتانه ورکړو دې ګاونډي که د اختار په ځای و تیل راکړلو بیا خو ته ګوره چې په غېږ غېږ اوبه ورکړو دې ګاونډي که د اختار په ځای و تیل راکړلو بیا خو ته ګوره چې په غېږ غېږ اوبه ورکړو له دې نور لوی انسانیت او صداقت څنګه وي سړی به نه وي خو بس موږ به ورته زړه ورکړو له دې نه نور لوی انسانیت او صداقت څنګه وي سړی به نه وي خو بس موږ به ورته زړه ورکړو نه مې ژوند ته څوک پرېږدي خدای نه خوب ته په هر لار کې راته پروت یو دانه مار دی کور په کور راپسې جوړې فلسفي دي بس غمونه دي له ما سره یې کار دی همغوی راته نن اور دی اچولی چې له چا سره مې کړی ښه کردار دی د ورورۍ لاس چې مې هر چا ته ورکړی پر ما یې کړی دی حتما له شا ګزار دی د دوستۍ په نوم یې تل یمه خوړلی چې په هر چا مې یو ځل کړی اعتبار دی او زه صداقت چې تر څو ساخلم ژوندی یم خات به نه شي که رقیب دی که مې یار دی دا څه ستړی ستړی خدایه څه د کار غېږه کې مړ شوم ارمان مې د مور غېږ و زه د بار غېږه کې مړ شوم او د ژوند تر ټولو وران تصویر مې دا ولو یارانو سلګۍ ورېدې پر ما د پلار غېږه کې مړ شوم د ژوند تر ټولو وران تصویر مې دا ولو یارانو سلګۍ ورېدې پر ما د پلار غېږه کې مړ شوم او څه به دا د بند بنده غلام هم په دنیا کې زه ښه شو چې منصور غوندې د دار غېږه کې مړ شوم او څه به دا د بند بنده غلام هم په دنیا کې زه ښه شو چې منصور غوندې د دار غېږه کې مړ شوم او څومره ورخطا ورته له شین لغمانه راغلم قسمت ګوره آخر د ننګرهار غېږه کې مړ شوم څومره ورخطا ورته له شین لغمانه راغلم قسمت ګوره آخر د ننګرهار غېږه کې مړ شوم افسوس راته په دې راغی آخر کې صداقته څه غټې مې ویلې د اغیار غېږه کې مړ شوم څه غټې مې ویلې دا سکه پکه زندګي دلته بیخي نه کېږي له نیستۍ ډکه زندګي دلته بیخي نه کېږي او هو قلمونه هم صحیح دي خو دا یو مشکل ده غیر له ټوپکه زندګي دلته بیخي نه کېږي مننه کومه د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ